چاہت کا عنوان پیر عثمان حنفی، رہبر ہے ذیشان پیر عثمان حنفی، چاہت کا عنوان پیر عثمان حنفی، بجھے ہوئے چراغ فروزہ کریں گے ہم، بجھے ہوئے چراغ فروزہ کریں گے ہم، تم آؤ گے تو جشن چراغاں کریں گے ہم۔ دعوت خطاب دیتا ہوں حضرت مولانا پیری طریقت رہبری شریعت حضرت مولانا مفتی محمد عثمان صاحب کو کہ وہ آئے اور آپ حضرات کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، شان صحابہ، شان صحابہ، شان محمد مصطفیٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درود شریف ہوئے۔ الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الامی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ اردو کی خبر ہو کم کا پختو کی زما انتہائی واجب الاحترام دا بٹاگرام کچبوڑے علاقے مشرانو کشرانو پسٹیج باندھے تشریف فرما شیوخ عزوام، بالخصوص حضرت مولانا مفتی نصیب اللہ صاحب اور اگر ٹول مرگرے اگر ٹول دا خراج تحسین حقدار دی چہ ماشاء اللہ دا سے خیستہ تقریب نقاد کو اللہ دے دیول جز خیر ورکی۔ زمارون و مرگرو ماتا متوجہ کے نہیں، پہلے دل تمنگ سل پارا جمع شبو دادی و گورو چہ زمنگ مقصد سدے زمنگ منشور سدے او دا پروگرام چاچے انعقاد کڑے دے چاچے دون لو انتظامات کڑی دی آگے سل پارا کڑی دی۔ اس شاہ سوار نمک کی شیخ سے بیان فرمائل نو تاسو یوں متوجہ نہ ہوئی تاسو ٹول متوجہ کے نہیں نو انشاءاللہ مجلس تقدس با نہ بابا مالی گی با او گورے زمونگ دا جون یو مقصد دے چمنگ اللہ راضی کو سوگ راضی کو اچت ہوئی سوگ راضی کو زمونگ ٹول یو مقصد دے یو منشور دے دا خانقاہون یو مقصد دے دا مدارس و یو مقصد دے دا مساجد و یو مقصد دے چمنگ اللہ راضی کو اور اللہ پہ جنو نن منگ نہ اللہ ہر شوے دے منگ دنیا کی دونا مصروف شویو دونا غافل شویو منگ نہ ہر سہر شوی دی نن دا سنت و اہمیت نشتا زمنگ جڑنوں کے دا قرآن اہمیت نشتا زمنگ جڑنوں کے کم الگ کالج یونیورسٹی وئی آگے اہمیت اشتا لیکن کم دا مدارس والا معشومان ناستی آگے اہمیت زمنگ جڑنوں کے نشتا زکا منگ خسارے طرف تروانی ہو منگ دے تا ڈیر اسپک نظر مانے گورو منگ علماء تا ڈیر اسپک نظر کو منگ تبلیغی جماعت والا تا ڈیر اسپک نظر کو زکا زمنگ جون ٹول خسارو ٹینشن اور ڈپریشن کے روان دے
زمارونو مرگرو الحمدللہ دا سے مجالس گورو دیر زیاد خوشحالی گو دا سے پسماندہ علاقہ کی دا دن کارو چتی گی او دا دیر سوک ذرائع جوڑی گی آگے لبا اللہ کم کم اجرو نہ باور کئی دا خوب قیامت پورز بابا دا چلی وہی جیسی کرنی ویسی برنی نہ مانے تو کر کے دیکھ جیسی کرنی ویسی برنی نہ مانے تو کر کے دیکھ جنت بھی ہے جہنم بھی ہے نہ مانے تو مر کے دیکھ الحمدللہ ننظر ڈیر زیاد خوشحال ہوں پرون زمنگ اسلام آباد کے مبلغ اسلام حضرت مولانا طارق جمیل صاحب سر ملاقات ہو کافی طویل و تفسیر ملاقات ہو نو منگ مسلسل پر سفر باندھی ہو مسلسل پر سفر ہو چسنگ منگ ابل اڑس 12:30 بجے کہ 11:30 بجے ہوئے پشاور تو رسیدو بیا زمنگ جو پروگرام ہو منگ پروگرام لاڑو آئے نہ بس زمنگ مولانا طارق جمیل صاحب سر رابطہ ہو شو دا شاہ سوار بھائی نو منگ بیا سار مولانا صاحب لو ہوا تو 6:30 بجے منگ خوب نہ دے کڑے منگ تاثل دک حاضر شویو چھ تاثل متوجہ کے نہیں زمن خبر ہو رہی زمارو نو انسان جون ڈیر مختصر دے دا جون ب ختم شی کم کس چھ دنیا نہ دن ترازی اگیلا اللہ دا سی عزت ور کئی سنگ چھ تاثل شاہ سوار گورے لگے اینن دا استاس مخامق ٹائٹل دے نن منگ گورو چھ دے ڈیر عزت تے نن منگ دا گورو دے ڈیر نم دے لیکن دا نہ گورو دے سنگ مسائل روان دی پریشانیاں نے روان دی ولی یو کس دنیا نے چوزی شیطان ڈیر تنگ گئی لیکن آغا استقامت باندھی شی قائم شی لگ شانتے مسائل راضی تکلیفات راضی پریشانی راضی بیا اللہ پہ دا سے رحمتوں ورئی دا سے انعامات پہ ورئی چھ حد نشتا نندا مدارس آباد دی نندا خانقاہون آباد دی نندا مساجد آباد دی واللہ باللہ سمت اللہ قسم بخودے دادا تبلیغی جماعت برکت دے تش دا تبلیغی جماعت برکت دے قسم بخودے کدیو سر نشی چلے دے ددیو مرست نشی کولے نو ددی دست بازو نشی جوڑے دے نو دل دعا کوئی دے تسبک مگو رہی دے تبلیغی جماعت والا تسبک مگو رہی دے مدارس والا تسبک مگو رہی دے مساجد والا تسبک مگو رہی زمارونو نن کور کے یو گلاس ماچی یو شیشے گلاس ماچی نو مور آغا معشوم داسی ہو وخی یا معشوم داسی ہو وخی حد نشتا لیکن سنتون زمن کور کے اخکارا لالی کی لگیا دے سنتون زبکی کی لگیا دے منگ تا پروام نہیں زمن مور زمن خور ٹس نمس نکی گی داولے زمن زڑنو کی دن قدر نشتا دن اہمیت نشتا کم چلوے سنگر بھائی لوئے پاپ بھائی فلم ایکٹر بھائی داغی عزت بھائی لوئے سیاستدان بھائی آغی عزت بکو دا عالم عزت بنکو حالانکہ راضی انما یخش اللہ من عباده العلماء طول و نزیات یردن کی علماء دی العلماء ورثت الانبیاء دا نبی علیہ السلام وارثان دی منگ دیو تسبک نظر کو دا زمون خسارے طرف دا جوند روان دے پدے باندے سوچ کول پکار دے دا مدارس دا مساجد سنگ آبادی گی زابل اور رزما دا سلورم بیان کے دا خبر کوم لگے ہم سوم سلورم بیان کے زابل اور رزوزے کے ناس تم ما یو قاری سب نے تپوسو کو ستاسو سونا تنخواہ دے وہ 5,500 روپے اچت ہوئی سونا اچت عوام سونا آواز سونا تنخواہ دے سونا مال بچشتا وہ یا اشتا مال کو رشتا وہ یا اشتا خزشتا وہ یا اشتا سا بچشتا وہ یا اشتا خزشتا وہ یا اشتا 5,500 کی سنگ گزارے کی ماں تو حضرت دا تپوس مک ہوئی لیکن منگ تب پکار دی کنا دیو سر تعاون کو دے مدارس و سر تعاون کو قسم بخودے کمزے کے دا طالب علم بھی دا طلباء کرام بھی دا طالبات وی آغا علاقہ آغا خار کے رحمتوں نے وری گی رحمتوں نے نازلی گی اور دن دا قربانے نم دے دے ٹول قربانی ورکی نن چے کم شاہ سوار قربانی ورکڑے دا قربانی دے ینگا لگتے زوان زوانے کے
قربانی ورکو عمدہ سے سنگ جدید قربانی ورکی لگیا دے عمدہ سے دا علماء مرکئی دا شیوخ مرکئی لگیا دے 5000 روپے سے تنخواہ دے ابراہیم بن ادم رحمت اللہ علیہ سا سوک سوک ابراہیم بن ادم دا ڈیلوے بادشاہ دیکھ پل بادشاہت پر خستو اللہ تعالیٰ دن طرف ترالو زنگل تلاڑو عبادت کئی لگیا دے نو آغا وقت دا سے وقت من نسل و برا کو زیدہ نو ابراہیم بن ادم رحمت اللہ علیہ اس ذکر کئی عبادت کئی عبادت کئی من نسل و را کو زشوا آغا کی مڑزان چرگان لوئے نعمتوں نے دا اللہ را کو شوال نو جو خیو اللہ والا ناسو فقیر ناسو چی آغا دا نظارہ اکتا نو اللہ تعالیٰ نے گلہ شکوہ کا سیو کل گلہ شکوہ کو اللہ نے یا اللہ زستا سلویخ کالونا عبادت کم سو کالونا اچھت سو کالونا 40 سال نزتا یادوم تا مال دال را کولو روٹے را کولو دے اس را لو یہ ارزم ندی شوی اور تا دیلا مڑزان اور چرگان کسکل نو اللہ تعالیٰ غیر بزرگ زڑک القا کئی سہ القا کئی دا بٹاگرام عوام مرگرو غور سر دا خبر ہو رہی زما خویندے میندے زور سر غور سر دا خبر ہو رہی دن دا قربانے نم دے دا محنت نم دے دنیا لپارا مقصون محنتو نہ کو ہر سکو عام حلال نہ گورو حرام نہ گورو عام روزگار لپارا محنتو نہ کو دا خو بیا دا اللہ رب العزت کار دے دے لپارا مون محنت نہ کو نو اللہ غزرا اگر بزرگ زڑا کی القا کئی سہ القا کئی دا القا کئی وی دیکھو مالا پارا سلطنت پر خستو دیکھو مالا پارا لذتو نے پر خستل تا مالا پارا سبر خستی دی سا تا مالا پارا سبر خستی دی دیکھو لذتو نے پر خستل دیکھو سلطنت پر خستو دیکھو نم پر خستو او ما یاد ای ہے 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 تا سے خبری وی مونگنن ددے مشایخ و عزت کو قدر کو قسم پا خودے کہ دا زما خبرہ تاسو منی یا نہ منی ددے و دا وجہ دنیا آباد دا قسم پا خودے ددے و دا وجہ دنیا آباد و ددے مشایخ و ددے صوفیاء کرام و یو نظر تاسو فرش نہ عرش ترسی و نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی دادا سے خلق تھی قسم بخود بس تاسو دزسو اللہ سر ڈائریکٹ ددیو ربط ڈائریکٹ تعلق ہوئی منگ پریشان کی گو دنیا طرف تزو دنیا تے متوجہ کی گو چدی پریشان کی گی اللہ تا ہوئی او دے باندے پریشانی رازم نہ منا 5500 روپے تنخواہ کی اوکس گزارا کئی یو طالب علم ہو ڈیر لوے سسٹم نہ راوا تیو ڈیر لوے کور نہ پور بلار چڑھ لیو ماسر ملاقات دیو کو لاہور کے دو آغا ماتا دا سی کسو کو اما با دورز دے پہلے 10000 روپے خوڑ لے پلار بار آلام کو لے پا مرگر رو باندے ممی علوزو لے نن مالا 10000 روپے جب کی نہیں لیکن زڑ کے سکون دے زڑ سکون نہ ڈکتے زڑ سکون نہ ڈکتے زمارو نو مرگرو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو دا چاہوے لے استاد وجہ دن چمکاو شو حضرت عمر وے لے زما دا وجہ دن ندے چمکاو شوے ز دن تر عالم دن سے چمکاو کم وی ز خو آغا عمرم سوکم ز آغا عمرم ما با گڑی کور نوستے ما با اخان وستل نو زبا دونا غافل ہم یو اوخ باران آخوا منڈے والی یو اوخ باخوا او با تختی دورانا شبے با کور در عالم پلار بارانا تپوس کولو پلار با اخان اشمارل یا گڑے با اشمارل نو ویلی با دودرے گڑان با کمو اخان با کمو نو پلار با ویل اے عمر سا جملے تا غور کئی اے عمر تا گڑان اور اخان نشی سنبالو لے تب اخپل کور بس سنبھالے نن ززک جاڑم
ننززک جاڑا اللہ تعالیٰ مالا 22 لاکھ مربع میل باندے حکمرانی نصیب کرے دے دادا دن برکتو بیا نبی علیہ السلام سو لو کان بعد نبی لکان عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دن دون اوچت کو نبی علیہ السلام وئی اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر بن خطاب ہوتا کم لارا باندھے تیرے دو شیطان پاگا لارا نے تیرے دو یو زل تبلیغی جماعت یو ریونٹ کے میں بیان ہو رہے دو دے بزرگ وہ یو زل پیون دے لگو لو پا کپڑوں باندھے صحیح لگو لو کپڑوں باندھے پیون دے لگو لو نو نور لگتے سو سنگ چے نور تو قتل نور لارو پٹ سو بے اللہ والا دا سے حکومت ور کو چتش پا انسانانو باندھے نا پا حیواناتو باندھے حکومت پا زناورانو باندھے حکومت نو زمارو نو مرگرو زما دا خبر مقصد سو چھ بس ٹول دا قرآن سر ٹچ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سے بہتر شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے تاسو کے افضل شخص آغا دے سو قرآن از دکی اور بل تو خی از دکول عالم افضل دی اور خودل عالم افضل دی دا از دکول عالم افضل دی و دا خودل عالم افضل دی قسم با خودے مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ جملہ بویل وہی اللہ والوں کی جوتیوں میں وہ موتی ملتے ہیں جو بادشاہوں کے تاجوں میں نہیں ہوتے ددیو پر سپلوں کے ددیو پر چپلوں کے آغا موتیانی دی آغا ہیرے جواہرات تھی کم چھے آغا بادشاہ پر تاجونو کم نشتا نن منگ دن از دکولو نا لری شوی کاروبار از دکولو لا محنت کو کالج از دکولو لا محنت کو یونیورسٹی از دکولو لا محنت کو شپا ورس پزان حرامو حلال خوبو نا منگ پا حرام کری منزو نا منگ شروع کو منگ سو نا بے وفا ہوئیو منگ سو نا بے وفائی کئیو سٹیم زمان مطلب ہی منگ آغا خلا یادو سٹے منگ سے مصیبت کی گیر شو اللہ یادو سٹے منگ سے مسائل کی گیر شو آغا وقت اللہ تا متوجہ شو منزونا شروع کو نوافل شروع کو وہ شبے ورز منگ نمز نکزا کی گی وہ کم ورز سے منگ نا کم ورز منگ مسائل کی نہیں ہو پریشانے کی نہیں ہو آغا ورز منگ نا اللہ ہیر ہوئی منگ سونا بے وفائی ہو منگ سونا بے وفائی ہو وہی ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں کون اللہ یادی ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں ہم اگر با وفا ہوتے تو کیا ہوتے دل تو کیا چیز ہے دل تو کیا چیز ہے ہم روحوں میں اترے ہوتے تو نے چاہا ہی نہیں ہمیں چاہنے والوں کی طرح اے ہے ہے نو زمادہ خبر و مقصد و موضوع داؤ چھ قرآن مجید تاسو ازدکو الحمدللہ دیم طلبہ کرام تا گرو دے زل خوشحالی چھ سونا وڑو کی وڑو کی قرآن دا سے موجزہ دا وڑو کی وڑو کی مشمان زلون کی محفوظ چھ اس دا سے مشمان بھائی حافظان بھائی ناظرے والا بھائی طالبات بھائی حافظ حفظ بھائی کڑی علم بھائی کڑی نو اگر ٹول نہ یو درخواست کوم وڑو کی شان تے درخواست کوم چھ دا دن خور کئی خپل خاندان کے خپل علاقہ کے دا قرآن خور کئی ددے عظمت خور کئی ددے فیض خور کئی نو چی زمونگ دا وجی یو کس راہ راست ترالو مونگ لدا نجات ذریعہ دا بس نور سم نشتا تبلیغ جماعت سا مقصد دے ننو ہو رہی ٹول علاقے والا ہو رہی تبلیغ جماعت سا مقصد دے چی مونگ ٹول جہنم نا بچو جنت اتلو والا جوڑ شو سا منگٹول جہنم نہ بچو جنت تتلو والا جوڑ چھو دا تبلیغی جماعت دا مقصد دے دا قرآن والا سا مقصد دے عمدہ کا مقصد دے عمدہ کا موضوع دا دا خانقاہ والا لگ گندہ کے عمدے زمرہ کی دی لگ گندہ کے ہٹ کے موضوع دے چھ پہلے اقبل تسکیہ ہو کئی اقبل دا نفس اصلاح ہو کئی بیا دا نور و نفسوں نے اصلاح ہو کئی نو تاسو ٹول تا دے ختم القرآن جنکو تا الکانو تا دے ماشمانو دے والدینو تا ڈیر ڈیر مبارک شی انشاءاللہ تاسو دو با قیامت پر بده دی پتہ چلی چی تاسو مونگ یو معشوم دن تا اویس تو تاسو با گوری چی دا بس تاسو نجات ذریعہ بجوڑی گی یو وڑو کے واقعہ اور ہم خبرہ ختم ہوں یو لوے کسو ماتا کرا چاہے کہ یو ڈیل لیو شیخ واقع دا کی سر آتا اڑو لیو بیازا خبر اختتام کم یو کسو آگے اخپل
اولاد وشو نو اغه خزر ډیر دیندار وا سيو خزر ډیر زیات دیندار وا اوس پهلنیز ویو شو نو اغه زبدینه پولیس جوړم سب جوړم اوچت اوچت سب جوړم زبدینه پولیس جوړم اغه ماشوم لویږي پولیس جوړ شي دویم زوی وشو وې زبدینه ډاکټر به جوړم سب جوړم سب جوړم امور بیا د ماشوم مور بیا جنگ کوي ور سره نه زبدینه قران کاری جوړم او نه زب ډاکټر جوړم پولیس والا ټایم کې هم دا لانجو کاری ټایم کې هم دا لانجو دا دویم هم ډاکټر جوړ شو ډاکټر یې طرف ته وستو دریم نمبر رالو اوس خزای پلانجه شو وای نه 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 بس اوس بس تا خبره نه اورم اوس بس نه اورم ستا خبره و نه اورم دا به زه قاری جوړم هغه حفظ طرف ته وباسي سر طرف ته وباسي حفظ طرف ته وباسي اوس خاوند ځکه راضی شو مړه دا دوه ډاکټران براله پیسې راکوي دا به راله سره راکوي مړه دا خواسې خوار پړک بئی تشپاڼې بئی هغې دا سوچو اوس یو ورځ د دې الګ ماشومانو پلار د پولیس ډاکټر کاری پلار یو ځین کې هسې هغه فتوحات اوچېدل لکه هسې خبرې اوچتې دي چې یار راشه دا زوی زامن مې جوړ کړل نو دې سره څه وکړم نو هغه خپل ښځې ته وایي وی راځه د دوی امتحان لو د دې درې واړو بچ څه نو ښځې ورته وویل زه به خبره کوم وایي صحیح ده ته وکړه وایي اوس د دواړو پلین جوړ کړو منصوبه یې جوړ کړو چې یو ماشوم ننوتو زه به هغې ته یم ستا پلار ما وخي دا اور هغه پریشانه کوي مې دا کوي هغه کوي بټګرام والا زما دا خبره غور سره واورئ متوجه کینئ نو پولیس چې څنګه کور ته ننوتو اوس مورې په جړا شوه اوس ستا پلار نه زه تنګ یم پریشان یم ما تنګی ما پریشانه کوي نو اوس هغه ورته وایي ایله جاب نه راغلی ډیوټي نه راغلی هغه ورته وایي مړه پرېږې ده یار څه ته غواړي مړه بوډا سړی دی داسې کیس او داسې مقدمه به وکم جیل ته وای دن نکم ستا به دې ځان اخلاص شي مړه او ځان دا خبر وکړي لاړ شي اوس خاوند دا خبر اوري لګیا دی د ډاکټر نمبر رالو ډاکټر کور ته ننوتو نو څنګه چې ننوتو دا مورې په جړا شي وایي ستا پلار ما تنګی پریشانه کوي مې نو هغه ورته وایي مړه مورې ولې پریشانه کیږي ولې ټینشن الی دا سیستنه به وم د زهرو پته به هم نه چلی اور مړ به کم اوس دا خاوند خبرې اوري لګیا دي اینڈ کې دا د دې ماشومانو پرنګې یو قاری نمبر رالو یو حافظ نمبر رالو د دین سره یو وابسته شخصیت نمبر رالو هغه چې نن وته هاي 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 بیا مونږ ته خلق سبق خی دا دنیا والا مونږ ته خی ایجوکیټډ قسم به خدای دې نه زیات ایجوکیټډ یوم نشتا دیو نه زیات یو قسم ایجوکیټډ نشتا انسانیت خود دی خی انسانیت خدا علما خی انسانیت خدا مشایخ خی اچ څنګه نه نوتو ای ہے ہے والله قسم به خدا خبر کوم زما زړه دن نه جاړي نو مور ورته په جړا شي ورته وای اے بچیا ستاپلار ما تنگئی ستاپلار ما پریشان کئی نو هغه ورته وای وې سور سره وکم اے هغه خزه ورته وای مورې نو هغه ورته یې مورې مچاړه ما پریشان کیگا الله تعالی داسې حکم را نازل کړی دی چې خزه ته حکم او خاوند ته سجده وکم نو د دې خډر حقوق دي خیر دی دعا ورته کوا ته حدیثونه ورته وروا ای ہے ہے چې دا خبر هغه پلار ووري نو روزي ور هغه ماشوم ونیسي ور خولایې وزه خو دنیا پسې مې منډه والے
اغدو باشمان نمی دا دنیا پادشو نمی دا دن پادشو دا ماشم خو زو گٹلم دا دنیا ممشو دا دن ممشو الحمدللہ مونگ مدارسو کے مونگ مساجدو کے مونگ تبلیغی جماعت کے دن خیو انسانیت خیو شرافت خیو او بیاوی دیولا رزق بنا ملائیو گی ولی بنا ملائیو گی قسم با خودی دا آغا سے رزق خوری بادشاہان نشی خوڑا دی یو خاندہ واقع در تورم وی فیرون خودی ولی غرق کردو وی پخپلا بای چرگان خوڑل پا ملائیانو باندی کدوان بای خوڑل پا ملائیانو باندی کدوان خوڑل پا دیو باندی چرگانو خوری تاسو باندی با اللہ گڑان خوری تاسو باندی با اللہ مڑزان با خوری صحیح شو یو شیر در تورم خبر ختموم ماسر بٹول اللہ اللہ کوئی ضربے کسی کے نام کی دل پر یوں ہی لگائے جا گو نہ ملے جواب کوئی در یوں ہی کھٹ کھٹائے جا اللہ مخ کے شاعر سے وہی کھولے یا نہ وہ کھولے در کھولے یا نہ وہ کھولے در تیری ہو کیوں اس پہ نظر کھولے یا نہ وہ کھولے در تیری ہو کیوں اس پہ نظر تو تو بس اپنا کام کر یعنی صدا پہ صدا لگائے جا اللہ ٹول ہو رہی ٹول بٹاگرام ہو رہی اللہ واخر دعوانا الحمدللہ